هغې نبی علیه السلام ته فرمایي وی دې قیدیانو کې یوه زنانه ده وی چې ستاسو پیغمبر زما رور دی. نبی علیه السلام وی زما خور کم ده؟ وی نه هغه دعوه کوي چې ستاسو دا پیغمبر زما رور دی. وی رای ولی ماله؟ هغه چې راله نو شیما وه، د بیبي حلیمې لور وه شیما. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له بیبي حلیمې پی ورکړي دا د هغې لور وه او نبی علیہ السلام رورو نو دای رضاعی خور وه، د پیو خورې وه، د مور یې نه وه پیدا، پلار نه یې نه وه پیدا، خو د دې مور امام الانبیا له پی ورکړي، رضاعی مور یې وه، د بیبي حلیمې لور وه. نبی علیہ السلام ته یې وی ما سره ګورئ نښه شته ګورئ، که ته وایې چې خور مې نه نو نښه را سره شته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سم وجړل چې شیمۍ ولیدله. صحابه وی ولې جاړې؟ وی ما ته نن خپله مور بیبي حلیمه را یاده شوله، ماله چې هغه پی را کړي ما ته نن هغه مور یادیږي، ما ته نن هغه رشته ټوله مخې مخې ته کېږي، زما د پیو رشته وه، نن زما مخې ته حلیمه یادیږي چې ما شیما ولیدله، چې ما شیما ولیدله، خپله رضاعي خور مې ولیدله. دې به نبی علیه السلام ځان سره ګرځو. نبی علیه السلام راکوټې و دې چې به بیزې سره ولې یو ورځ رالله خپلې مور ته وایي وی ما سره مې دا رور و نه بیزیم سره ولې؟ وی هغه بیزې داسې لږې وګرځېدلې لږ سر یې وکړو او وی ټولې راللې او ګیر چاپېره د ده نه کېناستې، وی ټولو بیزو ده ته کتل، وی زما دې رور ته کتل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاده وی ده ته نن ټولو بیزو کتل، وی ګیر چاپېره تی داسې ناستې او د ده دې مخ ته یې نیغ نیغ کتل ټولو بیزو. نو دې به نبی علیه السلام نبی علیه السلام به ورسره و. مونږ چې دا اوس عمرې له تللو چې طایف ته لاړلو، بیا د طایف نه اپله لاړلو، اقه ځای ته لاړلو کم ځای کې چې به بیبي حلیمې کورو او امام الانبیا له به یې پی ورکول، اقې کور ته لاړل، کور روانو او حدود یې اوسیخانې ښخ کړي، اقې به هغې ځای کې ودرېدلو، ماسپښین مونځ خو پکې وکړو، د بیبي حلیمې رضی الله تعالی عنها هغې کور ته لاړلو، هغه ځای خو ولیدو چې دې کې د امام الانبیا د رضاعت موده تیره شوې ده. بیا هم هغه وادي ولیدله چې نبی علیه السلام لا د پیو په موده کې ملایک راللو، سینه یې ورله وڅیرله او زړه مبارک یې ورله راویستو، د زمزم په اوبو یې ووینځو. شق صدر د امام الانبیا چې شوی و هغې وادۍ ته م لاړو، په کومه وادۍ کې چې امام الانبیا له سینه څیرلې وه ملایکو او زړه مبارک یې ورله ایستلی و، هغې وادۍ کې لږ وګرځېدلو، هغې وادۍ ته حاضري وکړله. د امام الانبیا د پیو هغه موده سړي ته ټوله را یاده شوله چې دې ځای کې به امام الانبیا بچپن ایستلی دی، دې ځای کې امام الانبیا خپل رکوټوالی ایستلی و. نو چې خپله خور یې ولیدله نو په جړا شوې ما ته خپله مور را یاده شوله، ما ته بیبي حلیمه نن مخې مخې ته کېږي، صرف نبی علیه السلام له پی ورکړي و، پیدا تې نه نو، نن تینا مونږ پیدا یو خپل نسبی مور. نسبی مور تا ته روجه کې یاده شوې ده؟ تا ته خور یاده شوې ده؟ ته چې خور وویني تا ته مور نه یادیږي چې هغه مړه مور چې مې وه هغه به د دې خور باندې ډېره مینه وه، نو چې زه لاړ شم چې دا خور ووینم هغه مور مې په دې خور ډېره مینه وه. ته روجه کې تلی د خور ملاقات له، ته روجه کې تلی د رور ملاقات له، ته روجه کې تلی د مور ملاقات له، تا ملاقات کړی تا ته نه یادیږي خور او مور. حدیث مبارک کې راځي دوه قدمونه الله ته ډیر خوښ دي، یو هغه قدم چې د فرض مانځه دپاره د کوره اوچت شي، د فرض مونځ دپاره اودسې کړی او فرض مانځلی اوچت شي، الله پې یوه نیکي ورکوي، یوه ګناه معاف کوي، یوه درجه اوچتوي. او دویم قدم چې د دې قدم سره برابر دی، ته خبرې تا هغه دویم قدم پیژنې چې د دې قدم سره په اجر کې برابر دی. ته به وایي چې سړی حج لځي زه وام نه، ته وایي چې سړی عمرې لځي زه وام نه، ته وایي چې سړی جهاد لځي زه وام نه. نبی علیه السلام فرمایي دویم قدم چې هغه د دې قدم سره په اجر کې برابر دی، دا هغه قدم دی چې هغه د کوره اوچت شي د رشته دار د ملاقات لپاره. زم چې د رشته دار ملاقات وکم، زم نن ضرور تپوس کومه چې د کوره دا قدم اوچت کې چې زم ضرور کره، یوه ګناه الله معاف کوي